اخری خبره پر باس د شرک غدا عقائد المشرکین دی عنوان کې یو اهمیت داره ډیر خلق رسی هغه ذهن کې داوی چې شرک غنه څه خاص نه لري او په پښتو کې خلق وي د شرک ځنې خلکو دا سوچي چې نه شرک کړی لري د ډیرو خلکو سوچ دار چې مشرک به هغه چاته وي چې ګنه هغه به د الله بندګي نه مني صفت به نه مني دعا به تیر نه کوي حاجتونه د ډیرو خلکو ذهن کې دار چې شرک ګوندې دی ته وي منګ وایو شرک دی ته نه وي د الله صفت چې چا غیر الله ورکو اگر کده هر قسم عبادتونه او هر قسم صفتونه د الله مني دی ته شرک وي وز اولی قرآن کې هغه خلکو چې الله او ته مشرکان ویلی دي داغه عبادتونه رانه کل کې داغه صفاتونه رانه کې او د دې سره سره بیا یې مت مشرکان ویلی ولی زکه چې هغه کې د الله صفت غیر الله لور کړي وو د مشرکانو یو عقیده دارا چې هغه د الله صفاتونه ګوري منی د الله صفاتونه منی چې تر ته پوسو کې چې دا معنی چې الله خالق دی رازق دی خو یاو منه مې سورت یونس کې یو د اجتماعات کې وی الله سورت یونس یو د اجتماعات کله دې مشرف قانون ته پوسو کې چې مې ارزقوکم من السماء والارض ام یملک السماء والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر دا ته پوسته وکي دا کارونه ټول څوک کوي پس یقولون الله ګوره مشرکان یو د دې سره د الله صفاتونه مني اقرارهم بصفات الله د الله صفاتونه مني دوی مداره چې دا مشرکانو عقیده دا همي تقربهم الی الله د شي کارونه کوي چې الله ته ځان نږدې کولو دا وکي مشرک دی تنوی چې ګنې هغه الله ته ځان نه نږدې کوي هغه به ویل مشرکانو به ویل چې موږ چې راڅ کارونه کوو الله ته په ځان نږدې کوي سوره یونس اتلسم آیات کې وی ویعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله دا کار کوي دا زموږ سفارشین دي د الله په ويقولون هؤلاء شفعاؤنا مشرک سره غوري تقرب دعوام کوي الله درې ما قیدا مشرکان او ایمان هم وی ایمان پکې هم وی خو ایمان د شرک سره یوځای کړی خلطو هم الایمان مع الشرک ایمان د شرک سره یوځای کړی الله منی او درې سره سره مشرک هم سورت یوسف یو سلو شپګمات کې الله وی وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون ډیر خلک الله مانی او درې سره مؤمنان په الله می خو مشرکان سره هم مشرک سره ګور الله مانی ایمان پکې همي سره د شرک مشرکان ته چې تکلیف په دریاب کې اورسي چاته واس کې الله دعا او هم الله فی البحر دریاب کې چې وتکل به تکلیف راغی الله ته به چغواله الله ته به سوال سورۃ یونس دوی اجتماعات کې الله ذکر کړي وظنوا انه محیط بهم دعوا الله مخلصین له الدین دعوا الله چاته به دعا کول الله سوال به الله ته خاص الله ته به چغوانا والله نه به پریا لینن جیتنا من هذه لنكونن من الشاکرین کړه اخلاص کلو شکر بو باز سلورم عقیده د مشرکانو هغه په عامو تکلیفونو کې ملا ته سوال کوي چا مصیبت او تکل راشي کا یو الله نه حاجت غواړي
سورت نحل کی ذکر کئی چھ مشرکان انسانان چیوی نو عام مصیبتوں نے کہ اللہ تا سوال کئی دری پنزو استماعات کی ذکر کئی آغید اللہ نام حاجتو نمغاری وما بكم من نعمة فمن الله ثم اذا مسكم الضر فاليه تجأرون تکلیف چرا تکلا ورسیگی نو اغا طرف تا بیتاسو کرنچا کوئی پریا کوئی پگم عقیده دا مشرکانو دا اللہ نومیم خیستا طریقہ بانی بوا خیستا خدے بے امنوا بلکہ اللہم مٹکے ہوئے ہو مشرک سڑے دا اللہ نومم سی پی جنی دمرا خیستا نوم بے اللہ وا چکلے بے چاہتا خیری کوئے لیکن یا بے زانتا کوئے دا اللہ نوم بے دیر خیستا وا سورت انفال کے اللہ ذکر کے دو دشتماد کے دوسری دعائی کلی وا مشرکا ویس قالو اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك يا الله كدا حق دين ده محمد حقي نفام ترى علينا حجارة من السماء قولا خيري چانا كو قختلي الله بل عقيدة ده مشرکانو دام ده چاگي پا الله قسم كي ده الله پا نمباني قسم كي داغو مضبوط قسم چیوی نه د الله په نوم باندې سورۃ انعام یو سلو نحمات کی ذکر کی مضبوط قسم به چکاو نه د الله په نوم باندې بیکاو واقسمو بالله جهدا ایمانهم لئن جاءتهم آیا د الله په نوم باندې به مضبوط قسم هم کاولو واقسمو بالله جهدا ایمانهم مالی عبادتونه بیم د الله په نوم کول زکات مکات بیم ورکاو سورۃ انعام یو سلوش پک دشتمات وجعلوا لله مما زرع من الحرس والانعام نصیبا خپل مال کې به د الله د پاره حصہ مقرر کړ دا بیم کولا بل اخیره دا و چې الله نه به بخنم غوښتل مشرکان استغفار من الله اللہ نبی بخنا گفتا سورۃ انفال کے اللہ وی درج اجتماعات کی وما لهم وما کان اللہ لیعذبهم اللہ اول عذاب نور کی ولی وانت فیم وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون بخنا بید اللہ نگفتا منظور بم کولا مشرکان مشرک سره دیتا نوی چی گنی مون نکیو مونز با مشرکانو کهو سورة انفعال کی وی پینزد اجتماعات کی وما لهم وما کان صلاتو من دل بیت الا مکان و تصدیع مونز بید بیت اللہ خواد کهو مکان و تصدیع پلا غلبان بید چی تواب کولو نویل بید چی دام منگا اللہ تا زان نزدے کو دا اللہ تابیداری کو دستی بینے ویلے چی دا دا اللہ خلاو داو دا اطاعت بے کولا پا لغڑا تواب کو رکی سورة عراب اتشتماعات کی ذکر کی سورة عراب اتشتماعات چکل بات چاو تویل دا کارتا سوالی کوئی دا خویل منگ دا اللہ منگ تویلی ویزا فعلو فاہشا قالوا وجدنا عليها آباءنا فاحشين مراد تسري تواب عريانا خل دا من پی پلار نکم اندلی رسی اول اللہ امرنا بها اللہ رتوی در رسول اللہ سر ذاتی دشمنی نو رسول اللہ عبادی نشو اسی ذاتی دا خبری ویل چنک کولی نخسڑے سورة انعام کی اللہ وی دا مشرکان و دا رسول اللہ سر ذاتی مینوا درید اجتماعات کی ذکر گئی درید اجتماعات درید اجتماعات کی وی
الله وی ما تفتر زمان نبی چه ده خلقو دازن خبر تا خپکی خپکی گما ولقا قد نعلم چه انه لیحزنک الذی یقولون فانهم لا یکذبونک ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون فإنهم لا يكذبونك ستا تكذيب نكي تا سر اولانا نرى دا الله دا توحيد سر اولانا طول قرآن سر ام دشمنی نوا طول قرآن نو بدش سورة یونس کی وی طول قرآن پا بارا کی وی ویلی دام خوخ ری زنی خبر ام پکی ندی خوخ بین لسم آد کی وی ویل ویل چه قرآن کی راسن خبری دینه کولی نو خبر ویل پیلن سماد ویزاد تطلع علیهم آیاتنا بینات قال الذین لا یرجون لقانا ایتی بقرآن غیر هذا و بدله ویل چه قرآن توی ویا بل قرآن راولا یا پدی کی تبدیل وکا غیر هذا مانا بده سکے چه دا مکمل بدل کا او د بد دله معنا دار چې څه کمه زیاته پکې وک ټول قران هم نه بدی شي دا توحید خبر هم پکې بدی شي دا ټول خبرې چې راځم کې پلن عنوان سره حاصل ده شو مشرکانو کې لوی قباحت سو د الله سره د الله صفت کې بل څوک ملګری کول اگر کنور پکې ډیر خصي پتونم پکې وو خو چې کله توحید نه پچا کې نو دا نور صفتونه به هیڅ پایده نه ورکړي دې زمانه کې چې کته بریلیانو ګوري کا یا نور مشرکان ته وګوري نو پاغې کې د دې موحدینو نه عبادتونه ظاهرا ډېر زیات دي خدا خو څه پایده نه کوي چې پچا کې توحید نه پکې نو مشرکان بلکې دا یوازې اوس په قران کې نه په حدیثو نه ثابته عمر رضی الله عنه رسول الله ته ویلي یا رسول الله ویل ما د جاهلیت په زمانه کې دا منخت کلی وا چې زبا یو ورځ یو شپه اعتکاف په مسجد حرام کې کوم ګوره عمر په هغه زمانه کې مشرک رضی الله تعالی خو د جاهلیت په زمانه کې به اعتکافونه هم کول سطوان به حاجیانو لورکل سوره توبه کې ورش د الله دا عزتمن کوریم جوړ کړی نوریم ډیر ښکارونه کول جاهلیت په زمانه کې بدای ډیر نیک اعمال کول خو دا نیک اعمال په غیر د توحید نه قابل قبول نه دی لګه چا عقیده را چا سمانه یې کنه ار څومره نیک اعمال چې کدای څه پیدا نه کوي او د دې سره بد سیوي کده چا ار څومره نیک اعمال وی خو چې شرک پکې وی نو دا نیک اعمال ټول په شرک کې به راځي دا څه پیدا نه ورکه چا او د دې علماء یو مثال ذکر کړی یو پاک منګه دې دا شودو د پایو خو یو ساز کې چې پلیت پکې ولې کنه به ټول ار څه پلیت شو بس به رس څوک نه وي چې ګندا یو ساز کې پکې نجس او نور پاک چې کله د چا په عقیده کې شرک پکې وی کنه که هر څومره نیک اعمال دی کوي دا نیک اعمال ولې څه پیدا نه ورګا ځکه شرک داسې یو مرض دی وروسته وایي تفصیل راشي ان شاء الله چې شرک چره محبت ته لعمل هغه ترې چې د نبی عمل او تنه شتینګیره نو پاتې شد یو عام انسان بخاری کې دا روایت راځي امام بخاری راوړي وي عمر رضی الله عنه وي زه یو ځل د مشرکانو د دې بوتانو خوا ته پروت وم ویده وم ما یو اواز واورېدو یو سړی اواز کاو داسې چغې ویلا او ما ته په دې غوږ کې د اواز ولګېد داسې وایي چې یا جلیح امر النجی رجل فصیح یقول لا اله الا الله ما ته وایي چې یا سړیا یا جلیح مضبوط سړیا امر النجی یو د کامیابی خبر اتکه یو سړی له پسې هود شټکه وای چې لا اله الا الله ومنه عمر وای دا واز ما واورې دو چې زرست ما ته پته ولګی دا رجل پسې سوکو محمد رسول الله دا د توحید خبر دی ته مخکې نه دا پته لګی دلې وای چې دا صحیح خبره کومه ده دا توحید وا حاصل لنداش
چې توحید چې نوی په عمل کې نو هر څومره نیک اعمال څه پیدا نه ورکی دي زه پر دار توحید باز. دویم اصل د اصول نصر صدق الرسول صلی الله علیه وسلم د رسول الله صدق مخکې به دا تعبیر موږ داسې کاو صداقت الرسول صداقت دوستۍ ته وایي او صدق څه ته وایي رښتینیوالي ته وایي. د دې باب چې دا کم معنا زموږ مقصد دی نو دې کې صداقت ته کې نه استعمالیږي دې کې صدق استعمالیږي. دې له وجې نه داسې تعبیر وکې صدق الرسول صلی الله علیه وسلم. د دې بل اصل سره مناسبت دی د توحید تشریح چا کړی دا رسول الله کړی صلی الله علیه وسلم. توحید به هغه توحید وي چې رسول الله کم توحید بیان کړی نو د توحید د پاره صدق د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیانو د قرآن. قرآن کې دویم موضوع سره دویمه موضوع په قرآن کې دا دویم اصل په اصول کې دارې چې قرآن کې د رسول الله صدق ذکر کړي صلی الله علیه وسلم. صدق د رسول الله صلی الله علیه وسلم قرآن کې تقریبا زمنګ د شیخانو د اصطلاح موافق په سوار لستریقو سره بیان کړي. الله د خپل رسول صدق په سوار لستریقو سره بیان کړي چې دا رښتینی پیغام دی. اوله طریقه صدق در رسول الله ده سي التحدي چې الله د ټولې دنیا نه مقابله طلب کړي تحدي دي ته وي طلب المقابله مع هذا الرسول بالاتيان من مثله. الله د ټولې دنیا خلقو ته وي که تاسو ته دا پیغمبر رښتینی نخ کاریږي دسې کلام تاسو جوړ کئ کنه دی پیغمبر چې کوم کلام جوړ کړی چې د دنیا ټول خلق دسې کتاب نشي جوړولی د دې پیغمبر د کتاب دلیل دی په دې خبره چې دا د الله پیغمبر دی. قرآن کې دا طریقه ډیره زیاته ذکر کړی الله سورۃ بقره کې وایي الله وی کتاسو د دې پیغمبر په نبوت کې شک وکا وین کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورۃ من مثله. هغه آیات کې بدو معنی ان شاء الله یو معنا بدای راولای یو سورۃ من مثله د دسی سلینه راولای د صدق در رسول الله دی. کدا رسول د الله رسول نوې ترسی او صورت جوړ کا چنه شي جوړول نه دا به دلیل دی خبري چې دا د الله پیغمبر دی. قران کې د دې مخکې د پاره آیات چې د سوره بقره آیات درشتم نمبر آل سوره یونس کې هم د قشان ذکر کړي اته اجتماعات کې سوره یونس کې کدا تر الله پیغمبر نه کاری کا راوړی او صورت د دې سړي غونډه څه داسې کار وکړه ځان نه پیغمبر جوړ کړه داسې کتاب پیش کړ. سورۃ یونس اته دشتم نمبر آیات کې ذکر کړي تاسو کې څوک شته داسې چې هغه د دې سړي غونډه نه داسې یو صورت پیش ام یقولون افتراه قل فاتو بسورة مثله ودو من من استطاعت من دون الله راوڑا یو سورة ده دسی سلینکا نو یو دلیل ده سرق داره چه سوک ده دی نبی مقابله نشی کوه ده دی نبی ده کتاب پشان کتاب سوک نشی پیش کوه. دوی ما لاوی ده زمارشتین پیغمبر ذکره وی ما او توحی کره پیغمبر هغه ته وی چې هغه ته وحی کی وحی صرف چاته به کېده رسول الله ته بل چاته وحی نه رشه دا د الله رښتینی پیغمبر ذکر الله او ته وحی کړی ده. سورۃ نساء کې او سلو درش پیتمات کې دا طریقه ذکر یو سلو درش پیتمات
او دا طریقه قران کې بیا ټولا دا د اوحینا وحی تک قران کې بیا شپږ دیش کړه تی ذکر شوی دی. یو سره درش په اعتماد ان اوحینا الیکا الله وی منگ وحی کلی تا تا اے پیغمبرا منگ دا تا وحی کلی انا وحینا الیک در ایمت ریقر صدق در رسول اللہ سر امبا بالغیب الصادق ما آدم حضور الواقع در اللہ نبی ذکره چی دیو تیرشوی قیسی خبر ورکره اول تنو دی یو انباء بالغیب ده یو اخبار بالغیب دوانه که بفرق انباء بالغیب ده تاوی یو تیره شوی زمانه که یو کار شوی او رسول الله داغی خبر ورکره اول تنو دولی خبر ورکو زکا الله ده طرفن نبی ده کنه زکا الله و تر ده خبری علم ورکو. سورۃ آل عمران کی دا قصہ ذکر کئی دا طریقہ ذکر کئی سورۃ آل عمران سلور سو اختماعات کی ذکر دا مریم علیہ السلام قصہ ذکر کا بے وی ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیکا ذالک من انباء الغیب دا خبرونو دا غیبو ندی دا تی خلکو تا ولی بیانی نوحیه الیکا منگی را تا وحی کو کن زکی تا خلکو تا بیانی سلورم طریقه دارا چه اخبار بالغیب دادا اللہ رشتینی پیغمبر زکی رسول اللہ دیوی خبری خبر ورکره چه راتلون کی زمانه که بده سکار کی اگر سکار بیوش دراتلون کے زمانے حالاتونا صحیح خبر ورکول دا چاکارو دا رسول اللہ کا ولی زکر اللہ دا طرف نبیدا خبر ورکول سورة روم کیو گورا اول دری معات کی وی الف لام میم غلبت روم بی وی وهم من بعد غلبهم سیغلبونا فی بزع سنین یا سو کال رستا ببیرتا رومیان پا پارس غالبش اخبار بالغیب دا غصی بے وشو لکا دسی واقعات قرآن کی دیر زید دا حال حدیثو کی خوبی دیر بے شمار چی رسول اللہ وی دا بکی گی دا بکی گی دا بکی گی دیر علامی رسول اللہ دا قیامت خود دی دیر اخبار بالغیب یور کلی رے ولی ور کلی اللہ و توحی کلی و دا اللہ پیغمبرو پا غیب خون پیدا کر پینزم دلیل دا سیر قیدا رے دا رشتین پیغمبر زکره چه دا امی سره ره امی او دسی امی توب که پسحا چه ره چپکلی بولاغای چپکلی که دا اللہ پیغمبر نوی که دوم رلویلی بولاغاو پسحا بے نوی چپکلی آغی طول چپ کری دی آغی ولی جواب نشی ورکوه حدیثو که دا واقعات دیر زید قرآن هم دا سیده و حدیث هم دا سیده دا خبری دوانو که دا وا دا رسول اللہ خبری هم دا قصیدی چه سو که میسل نشی را ورکوه مسلم که آغا حدیث رازی زماد یا زمام چکل را مشکاتم دا حدیث را ورکوه چکل در رسول اللہ خوال راغه رسول اللہ و تا دا خطبه ویل مشهور خطبه چکل خطبه سر تا ورس ولا نا آغا زماد دخلین دا خبر ورس او خطره وی ویلی والله لقد بلغن قاموس البحر زماری پا اللہ قسمی ستا دا خبری دا دریاب دا مین نری خبری ہوگی پا آغا خطبه کی او خیستا پایده دا هم دا پا ما حدیث کی رسی دی مَن یُزْلِلْهُ وَمَن یُزْلِلْهُ دسیم تشیوی ری چه وَمَن یُزْلِلْ او دسیم ویلی شی وَمَن یُزْلِلْهُ زکر پا آقا خطبہ کی رسول اللہ دست تک نو در رسول اللہ عامی خبری دسی خبری بی قرآن دسی خیستا قرآن بی خلکو توا چه غٹ غٹ خلکی چپکڑی
چای مقابله نشو کولای په صحاو بولغای چکلیو دلاوړلو نه په مثال د رسول الله د خبرو باندې به حقیقی هغه حدیث راوړې عتبہ ابن ربیعہ دا عتبہ کافر چکل د رسول الله خپل راغې او ډیره خبرې رسول الله ته وکړې چکل دا عتبہ کافر د قران کریم سا آیاتونه واورېدل کا بیرته چکل خپل کلی تلا مشرکان ول څه جواب دراوړو عتبہ او تویلی لقد علمتم تاسو پتره چې انی اکثر قریش مالا زمال په لحاظ سره تاسو نه زیات یم خوزه در رسول الله صلی الله علیه و آله پقص علیه القصه ټول قصه را بیان کړ ناغما او ټول قصه بیان کړ او په اچابانی رسول الله مال جواب راو کو دسی خبرې راته وکړي چا غدسی والله ما هو بسحر زماره وی په الله قسم دې رسول الله خبره سحر نو شعر نو ولا کهانه کهانت نو نو حاصل دې خبرې دارې چې دا د الله پیغمبر ذکرې چې سره د امیتوب نه خلق چپ کړی او دا صفت الله په خپل په قران کې سوره عنکبوت اته سوال اختماعات وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبتلون الله وی تا د دینه مخکی کتاب نشولستلی ختم په خلاص باندې نشوکوي کتا د مخکی نه دا کارونه شکه ولې بیا به باطل پرستو شک کړي چې دا د مخکی نه مولا و مړه سره د دینه چتا او می انسانې او دسی خبرې کې معلومی کړه چې ته د الله پیغمبر یې شپږمه خبره ده چې ایجاب الله اطاعت رسوله مطلقه الله د رسول الله تابعداری په موږ مطلق فرض کړي مطلق قید پکې نشته دا دلیل دی د دې خبره چې دا د الله پیغمبر دی کا دا جیبه غونتی ځنې خلک په خپل خبره کې سوچ نه کوي خو د رسول الله تابعداری په موږ باندې مطلقا نشته دا د الله بنده قران کې کوم ځای کې د څه قید یو سره ویلې نه چیرې د دین په باب کې چیرې رسول الله چیرې کم سره پر راغره دی کې د رسول الله تابعداری مطلقه ده بس الله د دین د پر را لګلې او د دین په باب کې به د رسول الله تابعداری کې مطلقا بس د الله تابعداری بم کې مطلقا د رسول الله تابعداری بم کې مطلقا قران کریم کې د دې طریقې لګونتي تفصیل واره یو خو قران کریم کې سوارلس زلی امر کرے رے اتیعو الرسولا سوارلس کرتے امر کرے اتیعو الرسولا رسول اللہ او مانے گئے قید میں دیو سب پیو زیکم رے اللہ وی دی تابی داری دا اللہ وکی تابی داری دا رسول اللہ وکی مطلقی وی بس یو خدا دوی مدار قرآن کریم کے ترغیب ورکڑے اطاعت الرسول تا تقریبا پسوارلس طریقوں سے در رسول الله تابعداری ته ترغیب ورکړې په سوال لستری کو درې مدار چې الله په قران کې حصر د محبت کړې په اطاعت الرسول کې د الله تابعداری د الله مینه په غیر د رسول الله د تابعداری نه حاصلې سلوره مدار چې قران کې الله د ایمان د پارا اتباع رسول الله شرط ګرځولې فلا وربک لا یؤمن دا به ان شاء الله تفسیر کرا دي خدام دې لپاره ویل چې خبره لګه خوازیه شي د رسول الله تابعداری چې په منګه مطلقاً فرض کړی دا امر یې کړی دی ترغیب یې را کړی چې مینه د رسول الله د تابعداری نه په غیر د الله د مینه د الله مینه په غیر د رسول الله د تابعداری نه حاصلې ایمان په غیر د رسول الله د تابعداري نه حاصلېږي دا ټولې خبرې ولې دي زکه دا د الله پیغمبر دی زکه عام انسان خو نه دی کنه چې عام انسان وي نو بیا به پکې څه قیودات ویلي یو مثال صرف وګوره چې الله په قران کریم کې
امر کړی په اطاعت رسول باندې مطلقاً په غیر د هر قسم کې. قل اطیع الله والرسول دی خلکو ته وایي چې د الله اومنې او د رسول الله اومنې، د الله اومنې او د رسول الله اومنې. بیا وایي کنه منې کنه، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. دو دې اجتماعات کې ویل د الله خبر اومنه د رسول الله اومنې، نو دتا دا دلیل دی د دې خبرې چې دا د الله پیغمبر دی. اووم، الله ایر ور کوي په نه تابعداري د رسول الله باندې، څوک چې د رسول الله تابعداري نه کوي نو الله ولا ایر ور کوي. تحذير به ترک طاعت، الله ډیر ایر ور کوي چې د رسول الله تابعداري نه کوي نو خراب بشي ګوي. ولی سام انسان خو نه دی کا چگنه تابیداری اونو کنو کنه کنه گنه گنه گنگار بش نشو. سورة آل عمران که وی یو سلو سلو راتی آمد که ذکر که اللہ خلق و لیر ورکی چه سوگ دا رسول اللہ تابیداری نک. یو سلو سلو راتی آمد، فَإِن كَذَّبُوكَ فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. فإن كذبوك هلكوا، جزاء اصل کیا کسوک در رسول اللہ تکذیب کئی تبا بشی گوری ہلاک بشی گوری مکوا ستان مکی چی لکم رسولانو تکذیب شوی وغا تبا شی ستا چی سوک نا فرمانی کئی اغبم تبا شی. سورة نحل کی وی رسول اللہ تابیداری وکی وی او کنے کے گوری تبا بش حلاک بش. سورة نحل یو سلو دیال سماد، ولقد جاہم رسول منهم فکذبوه فاخذهم العذاب وهم ظالمون. دی مکی والا تا رسول راغے ادی ولا تکذیب وک چې تکذیب یې وکو عذابونی ولې کار در رسول الله نا فرمانی چې کې نو دا نا فرمانی کول غوړي دا ډیر سور لري تباب شي کې در رسول الله نا فرمانی دی کول دا خلاف دی. اتمه طریقه چې دا اتمه طریقه د صدق در رسول الله الله شهادت کړي دی گواہی کړي دی د دې رسول په صدق باندې. الله وی دا رښتینی رسول ذکر یې چې زه گواہی کوم چې دا زما رسول دی. الله رسول وی چې الله گواہی کوي نو الله چې گواہی کوي زکه کوي چې الله رښتینی پیغمبر دی کا. سوره رعد درې سوله اختماعات کې دا طریقه ذکر دی. درې سوله اختماعات سوره رعد دا خلق وی چې تا پیغمبر نه کا الله وی زستا په نبوت باندې گواہی کو. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. دا کافران وی ته پیغمبر نی وی الله گواره زما استاد په منځ کې الله زما په نبوت باندې گواہی ورکي ته څنګه مانه مانی. نحمه طریقه در سیرق در رسول الله علیه آله چې دا رښتینی پیغمبر زکه الله ابراهیم علیه السلام د در سیرق د پاره د در راتلو لپاره دعا غوښتلې و. ابراهیم علیه السلام الله ته دعا کړې و، یا الله ویل محمد رسول الله راولی گل صلی الله علیه وسلم. سوره بقره کې یو سلونه هشتمات کی ذکر دی. ربنا وبعث فيهم رسولا. فيهم سره فيهم په عرب کې راولېږي رسول راولېږي. منهم د جنس د انسانانو نه راولېږي چې عربي مې او رسول مې او د انسانانو د جنس ته مې دا څوک دا صرف محمد رسول الله. ولی په عربو کې د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې سوا د محمد رسول الله نه بل پیغمبر نه راغلی. او زکه حدیث کی راضی انا دعوت ابی ابراهیم زرخ پل پلار
ابراهيم عليه السلام د دعاء اثر امام انا مال هغه دعاء کلی و مخه یو لسما الطريقه دار لسما الله د ټولو انبياون الله وزخستو چې د اخیری پیغمبر صدق بکوي تصدیق بکوي اخذ الميثاق من النبيين بتصديقي الله د ټولو نبيانو نه لوځخستو چې د اخیری پیغمبر تصدیق بکوي سوره آل عمران یو اتیامات کوي واذا اخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه تفسیر کی براشی انشاءاللہ آیات کی درے قول دی خصی قول پکی دائے چا رسول مراد سکرے محمد الرسول اللہ مراد اللہ طولو نبیانو تویلیو کستاسو زمانہ کی محمد راغے سرسم طول بے تصدیق کرے یو لسمه طریقه دار چا عیسی علیہ السلام زیره ورکلیو دا پرات للو عیسی علیہ السلام مخی نویلیو زیره در کومه چه زمان روستا بیوس پیغمبر رازی آغا زیره ورکلیو دا آغا دا زیره دلیل دیده دی خبره چه داد اللہ رشتینی پیغمبر سورت سب شپگم نمبرات کی ذکر کی وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَاتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدًا عیسیٰ علیہ السلام ویل زیر در قوم زمان رستا بی رسول لازی احمد یا بے نومی دا دولسمہ طریقہ دارا چھے قرآن کے اللہ ترغیب ورکی ددی رسول اللہ پا عزت ددپ مدد ددپ نصرت کی اللہ قرآن کے زیر پذیر آوئی دا دی رسول مدد اکی دا عزت بوئی کوئی دا قرآن کی دا زیر پذیر اللہ ترغیب ولی ورکی دا دا اللہ پیغمبر دیکھا ذکر اللہ پذیر پذیر بانے ترغیب ورکی چلی دی پیغمبر با عزت کوئی دا دا با احترام کوئی سورت فتح کی اگورا چلی اللہ ترغیب ورکلی تابیداری دا دی رسول سورة فتح نحم آیات کی ذکر کی چل اللہ وی پیغمبر میرا لے کرے سر پارا در پارا میرا لے تؤمنو باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ وتسبحوہ بکرتا واسیلا تاسو بدرے پیغمبر مدد کوئی ددبا عزت کوي دا د پیغمبر عزت یې ولی پرس کوي دا الله نبی دی کنه زکه دا عزت پر دی الله سم طریقه دا د سیرت بیعت د رسول الله د الله بیعت چا چې د رسول الله سره بیعت کو د سیدا لکه چې د الله سره کوي بیعت محمد صلی الله علیه وسلم بیعت الله د محمد صلی الله علیه وسلم سره بیعت د سری لکه د الله سره بیعت دا ولی زکه دا رسول الله د الله رسول لیکا دا طریقه سوره فتح کی ذکر کئ لسماد التوی ان الذین یبایعونک انما یبایعون الله سو کی ستا سره بیعت کئ د الله پیغمبر دا د الله سره بیعت سو اللہ سم طریقہ توصیف اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی در رسول اللہ در صحابہ صفتوں نے دا غی مدح دا پا قرآن کی دا ولی دا ذکر چی دا اللہ در رسول صحابہ دی گورا دی خبری بیان لکھ سوچو گئے صحابہ چې خلق شي کنه نو رسول الله به خسرای شي او چې صحابہ نعوذ باللہ خراب شي نو به رسول الله هم خراب شي ولی صدق او صلاحیت د توابع دلیل وی په صدق او صلاحیت د متبوع باندې استاد خسرای دی متبوع خسرای دی زکه دا خسته صحابہ پیدا کوي خسته ملګری زکه دسی خلق وی کنوی استاد چه نالائق ہے نو شاگردان ام نالائق
شاگ استاد چې بدعمل نه شاګردان هم بدعمل نه چې استاد خسړېره صحابه زکه خسړې د دې د وجنا قاضی عیاض دارش پګمې صدای او عالم هغه په شفا کې لیکلي وی ومن توقیره و بره توقیر اصحابه و برهم در رسول الله احترام نو او داغه عزت او خکه ولداري چې د صحابه سره بخکه او داغي به احترام کوي کڅوک صحابه په بد یادای دا رسول الله په بد یادای کڅوک د صحابه او احترام کوي دا به رسول الله احترام کوي د دې د وجنه قاضی عیاض وی کچرته د صحابه او نه غلطی را نقل شي کنه بل په تاریخ هغه تاریخ منل نه پکار اګه حدیثو کې را نقل شي چې د پلانکی صحابه نو مانت سری بشر دي انسانان دي د بشریت په تقاضا به ته کمې شوي خو د صحابه او بدی بد بدی پنیت نه را نقل کړل او دغه وجه د قران کې یو سل یو شپته آیاتونه دي چې د صحابه او د شان په اړه ګرځي د دومره آیاتونه د صحابه او صفت کې ولی راغی صحابه او ډیر په احترام سره ډیر په عزت سره صحابه یې و زمانه کې چې څومره خلق په صحابه او تنقید کوي کنه ارسو کې چې کوي شیعه او چې څومره تنقید په صحابه کوي دا په صحابه او تنقید نه لري دا پر رسول الله تنقید دی اصل کې رسول الله عزت دار چې صحابه او احترام وکړي یوازې د صحابه نه د دې امت د سلف او ټولو احترام کوي ټولو تبر عزت په نظر راځي خو خاص کر اولنی سلب دری امت سوگ دی اصحاب در رسول اللہ دری یو دعای اتو نصیر پو گورا چلا در صحابو سمر سپتو نکی سورت باب بقر کے اول کے اللہ وی اللہ وی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا مَنَ النَّاسُ قَالُوا وَنُؤْمِنُوا كَمَا مَنَ السُّفَهَاءُ منافق سړی ته چیوی چې صحابه او پشان ایمان راوړه دا بدبخت صحابه او ته منافقان وي دا سپها وته وي دغه صورت کې بیا وي ستا ایمان به کله صحیح شي چې صحابه او پشان ایمان دسې ایمان به پسان کې پیدا کړل کر صحابه او د ایمان فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا کتسی ایمان دی پزان کی پیدا کو لکه صحابہ نو سملار ببی بے مزیکر سورت آل عمران کیم دسی وید صحابہ و حال ذکر صحابہ کم خلق ری داغو صفتون اللہ ذکر کری سورت آل عمران واللسمات الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار دا صفتون پچا کیو پا اصحابو در رسول اللہ کیو دا قرآن دا نازلی دلو پوا کی دا صفتون پاگئی کی بگئی زکا آغا حسان ابن ثابت ویلو چه من سره کرم الحیات فلا یزل فی من قبن من صالح الانصاری چه کدار سوچی کنا چه اللہ زما جند عزت نڑک دا انصارو صفتون کار خدا انصار صفتونه سره لازم داره چې د مهاجر صفت بکې وري انصار خود ولی خلق شوی زکه د مهاجرینو نصرت کوي بخاری کې یو ناشنا بابی کوي وای باب حب الانصار من الايمان وای د انصار سره مینا کول د ایمان دلیل دی دا دلیل دی چې ته مؤمن یې نو بیا پاره باندې علما یو سوال چې ګوره د دینه خو وي د انصارو سره مینه کول د ایمان نه خره مهاجرینو په باره کې خیسن دي نه ځان سوچو که امام بخاری ډیر جوور سره انصار ولی خلق شوی زکه نصرت کله دی د مهاجرینو دا غي له وجه نه د دې سره مینه کول به مستلزمی مینه کول د مهاجرینو سره د ټولو صحابه سره به مینه کړي ټولو خود دې دا مقصد نه دی چګنی یو کار د صحابه و نه د رسول الله په خلاف راشي ما غنی بیا به متتابی دی دا د ټول امت پر اجماع که حنفیان دي که شافعیان دي که مالکین
چې رسول الله د دیو نمخ کړي د دې عزت په خپل زیره لایق د تابعداري څوک دی هغه رسول الله دی عزت به خ کې ډیر زیات خو تابعداري چې هغه بل چا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ماصل پاغه اصول کې چې رانه هغه صدق القرآن قرآن کریم دا الله رښتینی کتاب دی قرآن کریم دی مخکې سره ربط وګوره توحید به کم معتبرې کم چې قرآن ویلی که صدق د رسول الله د کم ځای نه موږ ثابت کړو د قرآن نه به ثابتو نو لکه مخکې ما هغه څوارلس طریقې چې ذکر کړې دا هر یو طریقه د کم ځای نه ثابته ده دا د قرآن نه ثابت او دا هم هغه اصول کې دی چې دا اصلي اصلي دی دا اصلي اصل دی چې د قرآن صدق دا په قرآن سره ثابته ده د قرآن کریم صدق په قرآن کې دا په شپاړسو طریقو سره زمونږ د شیوخو د اسلام موافق اول طریقه د صدق د قرآن داره دا قرآن رښتینی کتاب ذکر دی د الله اعجاز القرآن ټوله دنیا عاجزه ده د قرآن په شان ته د کتاب راوړل د دنیا چې څومره کافر دي کنه څومره انسانان دي عاجز دي د دې خبرې نه چې د قرآن په شان قرآن راوړي لګونته سوچ کول غواړي دې ده کې دوا عقیدی دي دوا قول دي یو د اهل سنت والجماعت قول اهل سنت والجماعت وی قرآن معجز دی ولی الله پاک دې سه کمالات ار چلی دي چې سو کې د دې پشان کتاب نشی راوړل دا د اهل سنت والجماعت قول یو د نظامی معتزلی قول هغه دې وی قرآن کې څه دې کمال نشته ری خو الله خلق عاجز کړی دي د دې د مقابله نه وي صرفه وته وي ابن حزم هم خطا شوی دی د معتزله او قول اخیز نه دې خبره قرآن کریم معجز ولی دی دسی کمالات پکی دی چه سوک دا قرآن دا کمالات و پشان تا بل کتاب نیشی پیش کوئی یو زیت تلیو نماتی یو کس وی چه زمان استاز دی پا کالج کی آقا وی چه تاسو وی چه من دا قرآن پشان مثل نشرا وی وی من که جوڑ کن سوک با پیسل داو کی چه دا قرآن پشان دی یعنی مال قرآن که سوال لس کمالات دی مثلا تر سی کتاب پیش که اگر سوال لس کمالات دی یو کمال مثلا دسی دسی قانون تا جوڑ که مثلا چه آغا چه سمر زمانه تیری گی پاگی که به تغییر نرازی تر سی بل قانون جوڑ که بس سیده منگ بگوانه چه داو تا دا قرآن مثلا قرآن که یو کمال مثلا داره چه القانون الجامع الکامل الی یوم القیامه دسی قانون پکیه چه جامع هم ده کامل هم ده تر قیامت پوره پکی بل قانون تا منگ نمحتاج کیو نو حاصل داره چه قرآن کریم معجز ده معجز ده اعجاز ده پار دعوه جلگی ده کول ده خیری وقت با وقت بانی ده تا زورت لگی یو خود قرآن نظم بدیع ده ناشنا نظم ترتیب الله سا ناشنا واقعی فاتحه پا کم تری قویلی الحمدلله رب تناشنا نظم پکی دا په تفسیر کې راځي داوی پیش کړي دلایل پیش کړي نتیجې په مرتب کړي د سین نظم په دنیا کې د یو کتاب نشته دویم الاسلوب العجیب رواندش د سین طریقه باندې قران چلیدلې واقعات چې ذکر کوي قصه چې ذکر کوي کنه په داسې طریقې نقل کوي چې انسان او طاهران شي کله یو قصه لزل وکي خو مخاطب دانوی چگنی دا بیخی مخکنی قصه دره موجه ده اعجاز داره چسو که زکا مقابله نشکره جزالت جزالت مانا سه اختصار لند قول لند لند خبری پکی پا لند و خبرو که دیر خبری ننشتری خوی اسمایی و زیک روانو داد لغت بی عالم پا لار روانو یو جینه ولی دره آغا جینه چه ون آغا ماشومه
یا د دریو کالو یا د سلورو کالو د سکه عمر یې ورېدل. هغې شعرونه ویل نو شعرونه یې چې واورېدل اسمایي تېنه ویل ما ابصح کی قاتلک الله، څومره ښایسته شعرونه وی ویل الله دې هلاک تو خو څومره تکړه یې ویل. وی هغې جینۍ ورته ویلې چې بعد قول الله تعالی د قرآن نه وروسته هم د چا قول فصیح کېدی شي. ویل کم قول؟ قرآن کې وایي چې یارزب لعیما کی ویا سما اقلعی. ویل دا یاد ته دې سوچ چرته نه دی کړی چې په دې کې دوه اوامر دي، دوه نواهی دي، دوه اخبارات دي. زما کلام کې بس فصاحت تا قرآن ته چرته سوچ نه دی کړی. اسمایي وایي د دې جنۍ نه مې چې دا خبر واورېد حیران شوم چې اوهو دا یو آیات نه دی، دا یو آیات یا ارزب لعی دا سورۃ هود کې به انشاءالله راشي. په دې کې د سرد لنډوالي نه 500 حکمتونه پکې دي انشاءالله هلته به راشي. په دې آیات باندې یو عالم کتاب لیکلی النحر الوارد، داسې یو دریاب دی په آیات د سورۃ هود کې، النحر المورود په آیات سورۃ الهود، داسې یو دریاب دی. دا یو آیات دی خو عجیبه غوندې کمالات پکې دي په دې آیات کې. نو دا یې درېمه وجه دی اعجاز. سلورمه وجه دی اعجاز دا تشریع الکامل، چې دین کې موږ څه ته محتاج کیږو هغه ټول په قرآن کې شته، پورا شریعت پکې شته. الموافقات کې اعتصام وي وي دا اهل ظواهر چې دي که نه اهل ظواهر وي دی قیاس نه مني اهل ظواهر خو یې دی چرتم ندی بند شوي په جواب ورکولو کې چې څوک وایي دا آیات دا مسله د کوم ځای نه ثابتېږي. وایي دی وایي چې دا د پلنکي آیات نه ثابتېږي. حال دا دی چې اهل ظواهر هغه خلک دي وایي هغه بیخي وایي قیاس نه مني، خو د دې سره سره تشریق هغې ته پته ده چې هره خبره په قرآن نه په یو څه طریقه ثابتېږي. ابن حزم وایي یو عالم دی هغه وایي ما ته دا ثابته ده چې هر مسله د قرآن نه ثابتېږي. هر مسله وایي یوې مسلې لږ حیرانه کړی ما، قراز. قراز وایي مزاربت، چې دا مزاربت د کوم آیات نه ثابتېږي. الموافقات علاوه وایي دا خو هم قرآن نه ثابتېږي خو تاسو ته سوچ کوي. قراز مزاربت یو نوع ده د اجارې نه، او د اجارې ثبوت په قرآن کې شته. نو یو تشریع کامل ده په قرآن کې، داسې شریعت پکې ده چې انسان ته حیران شي چې څنګه عجیبه غوندې قانوني دنیا ته راوړې. پنځم نقطه په قرآن کې، پنځم وجه د اعجاز ده نه چې الاخبار عن المغیبات، د راتلونکي زمانې کیسې خبرې ورکړې، دا بل څوک نشي کړی. داسې به څوک هغه به دا خبر ورکړي چې په راتلونکي زمانه کې به دا کی، پلانکونکي زمانه کې به دا کی. شپږمه وجه د اعجاز څه ده؟ عدم التعارض. د الله کتاب ذکر دی چې تعارض پکې نشته. ګور درش کاله کې یو کتاب جوړ شي که یوه خبره بله خبره کې تعارض وي، قرآن کې تعارض نشته. او دا به درس کې چاته چې تعارض راځي دا د ده علمیت کې نقصان دی، نور قرآن کې تعارض شرط هم نشته. اته اومه وجه دا ده الله وفا کړی د قرآن به کل ما وعده او اوعده، چرت چې قرآن کې وعده ده یا وعید ده، چې قرآن کې ویلي که دا کار دی وکړه دا بدر کړم، که دا دی ونه کړه سزا بدر کړم، هغه وعده وعید دواړه رښتینې شوي. مؤمنان له چې کوم لفظونه دي په دنیا کې الله رښتینې کوي، په آخرت کې به هم رښتینې کوي. چې کوم یېرې دي کافرانو له هغه په دنیا کې هم شوي دي، سزاګانې صادقې شوي دي. اته مداره چې قرآن کې علوم او معارف، هر قسم علم او معارف پکې شته، جميع العلم فی القرآن، هر قسم علم په قرآن کې شته چې کوم ته ضرورت راځي. نه مداره چې قرآن داسې یو کتاب دی چې د انسانانو ټولو حاجتونو چې څه ته راځي هغه بیان کوي. الوفاء بحاجات البشر، د انسانانو حاجتونه ټول بیان کوي. لسم دارا چه قرآن دس یو کتاب ده تاثیر پی قلوب الاتباع والاعداء، چه سو کیا وری که پا ارچا اثر که، که کافران ولی نی که کافران، کافرانو که قرآن کلاوری دلی ده نو آغی که هم اثر که. یو امی سلین آغی مخی یو دو میشتی مخی ما توی وی کلا چه خطبه که نو پا خطبه که
قران وی ډیر مل ده اوس امی سره ده امی سره دا ولی داد سی او کتاب ده چې دا د هر چا په زل کې اثر کوي ناشنا کتاب ده زکا چې دا هر چا په زل کې اثر کوي لیول استم وجر اعجاز دار چې النزول منجما لګ لګ راغله لګ لګ سوال لسم وجر اعجاز دار چې اختلاف هم پکې نه مخکې مې سی ویل چې قران کریم کې هغه کې تعارض نشته واست چې اختلاف هم پکې نشته دا په درس کې به تفصیل نه دي بیا لسم وجر دار چې تحدي کړي د وجوه مختلفه اوس خلق ته وی راشه قرآن مقابله وک یو صورت راوړه لس راوړه ټول قرآن مقابله وک چې د کم وخت نه راغلی دی تر دې زمانه پورې چا د قرآن د یو صورت مثال نه دی راوړی. هغه زمانه کې یو قمقل پیدا شوی و مسیلمة الکذاب. مسیلمة الکذاب ویلی ویل ما تم دسې وحی کیږي لکه څنګه چې محمد ته کیږي صلی الله علیه وسلم. وابن کثیر دا واقعه را وړی ده وی پاغه وکه عبدالله ابن عمر چې و مسلمان لا نو عمر ابن العاص لا مسلمان نو عمر ابن العاص وی دیره دی مسلمه خواله تلی و دوسته دوانو دوستی وی مسلمه تی تپوسو که ستاسو پا کلیوال بانی کم صورتون ناشنا را گئی وی آغا تیویلی چی یو خیسته صورت پر آغره ویلکم صورت عاصر ولا عاصر این الانسان لپی خسر خدوان کافر دی و مسلمه سر دسی خطا کویل ولقد انزلت علی سا دسی صورت خوب ما موسرا بی ویل توایا ویل الوبر و ملوبر له ازنان و رأس و سایر که حفر و نقر. وبر یو چیمجه دی وبر ستوی دوی غوگونه دی یو سر دی او نور طول سوره سوره دی وی آقا پسیستا و خانده دی لکه ولی دی و خانده ویل والله انک تعلم انی اعلم انک کاذب ویل ستام په ما یقین دی زماری په الله قسمی چې زما ستا په باره کې دا عقیده ده چې ته دروغ وی اگر کو کافری ودوانه قرآن داسې یو کتاب دی چې څوک یې مقابله نشي کولی. چا چې د قرآن مقابله کړې ده مقابله هغه په همیشه لپاره شرمیدی. دا ولید چې و نو ولید دا وی ډیر پویو په کافران چې کله وی د رسول الله خال راغې او د رسول الله خبرې واورېدې وی ویلې چې زماری په الله قسم وي په تاسو کې څوک زه ما پشان پویا نش کافرانو ته مشرکانو ته نه شیرونه د پیرانو زما پشان علم تاسو لرې نه د انسانانو. خو بیا ویلې چې والله ان لقوله لحلاوا زماری په الله قسمی د پرې خبرو کې یو خوند دی و ان علیه لتلاوا د پرې خبرو باندې د پاسه یو رونق دی رسول الله په خبرو و ان علاه لمثمر و ان اسفله لمعذب د بر میوی نیسی لاندې لکه د غبین په شان ته خوند کوي. خو الله نه خبردار چې و انه یعلو ولا یعلا علیه د الله دا کلام چې دا بچوتی او پرې څوک چوتیږي نه اگر کدا کافر انسان والی نه وای نو د قران چې د سي عجیبونتي الله د ټولو انسانانو مقابله کوي طلب د مقابله کدا د ته الله کتاب نه خريږي زه مقابله وکړ څوک یې مقابله نشي کوي. دا مسلمة الكذاب چې د ځان له قرآني مفتراش دی د دې اصل مرجع چې نه موافقات دی موافقات د شاطبي د دې سړي هغه قرآني مفترای راوړی چې د ډیر شی ځان له قرآن جوړ کړی دا سورت عادیات چې کلا راغه والعادیات نو دا آیات چې کلا دا سورت جواب لري کړه والعادیات ضبها فالموریات قدها نو چاته او ته ویل د سی سورت راغله ناشنا سورت دی مرض پکېره علاج د مرض پکېره اسباب د مرض یې ول بیان کړی د انسان ډیر خسته سورت وې دوه ویلې چې ماتم د سورت وس راغله چا ویل څنګه ویل وطاهنات طهنا قسم دې په هغه خزبانی چې جرن دې کوي په جرن دې کول وانه او بیا مې قسمی په هغه خزبانی چې اثار ذات سردا روټي ماته کی
او بیا می دی قسمی پا خزبانی چه والله قیمات لقما چه غطی غطی نونی تی چوتی بدا خبری چه وی وکرن و نور پسی و خاندر چه اللہ ری غر کرد تا تس خبری که آئی قرآن خود مرض بیان کئی دا علاج دا مرض کئی اسباب دا مرض کئی استاد قرآن کسی شی خبری تو گی نوری خزم پاغ زمانه کی پیدا شوی چاگی زانلا دعوت نبوت کلی و خبیر تی بیا در اخپل و خبرو بانی پخپلان در آگرزی دیلی و چرا دا زمانگ دا خبری غلطی نو حاصل داری چی داس معجز ذکره چه اللہ طول دنیا والا تا مقابلی دعوت ور کرے چه تاسو کتا دا اللہ کتاب نخ کاری گی دسی کتاب تاسو راوڑے چه نیشی راوڑے معلومی گی دا چه دار اللہ کتاب یو کتاب یو شاعر دی یو عالم ابن المقبعین دسی عظمو کوئل چیز دا قرآن مقابل کو زان لے اسباب دا قلم وار سے پیراک چ پیدا اکلر ویلتا ورد زد قرآن پشان سورت جوڑو دیو سورت پشان لا جوڑ کلے نو یو معشومی جنی نے وی دایات واردو چیار زبلا ایما کے ویا سماو اقلیائی دایاتی چی واردو پل قلم و پانی ارسا وشلا ویلتا دی یو آیات مقابل نشمک ولی پاتی شر طول قرآن مقابل نو قرآن چیرے معجز کتاب دے خلق عاجز ای یوازی دای سوار لسم وجم کی دیش دا اوائل سور نی دی اوائل سور دی قرآن کی چی پر اول کی الف لام میم تکرا گئی صرف دی الف لام میم مقابلم سوک نشی کوایا چی دی که سمرہ حکمتو نی دی پر الف لام میم کلمہ کیا دا پا تفسیر کے با انشاءاللہ رشی تقریبا دا تفسیرون نمات سکال شل وجہ شل حکمتو نی صرف دی الف لام میم را نکر گئی چه علیف لامین پا دی جمله کی صرف شل حکمتو نرسی دی چه علماء صرف دی کرد اگر که زمان علم دا قرآن علم تا نرسی گرد دیتا سوی وجوه الاعجاز قاسمی دا وجوه الاعجاز سلور ذکر کئی زن چاز زید کلی او پا دی بانی مستقل کتابو نلی کل شوی دی چه قرآن معجز دی سو که مقابل نشکر دوی موجر صدق ثبوت و کون القرآن من اللہ دا قرآن صاحبی تکلی چی دا قرآن دا اللہ دا تا زی پا زی قرآن وی دا دا اللہ کتاب سورة نساء گورا دعا تی امال اللہ وی چی دا قرآن دا خمارا لے گلے رے زما کتاب دے دعا تی امال سورة نساء افلا یتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا داخل القران کے سوچ والے نے کہ دا غیر اللہ کتاب تابہ کے دیر نقصانات مند لے اختلافات بڑے مند درے موجر سر قیدانا اللہ وی دار اشتنی کتاب ذکر دا مخکنو کتابوں تصدیق ہی کہے مخکنی کتابوں چ سمرا ترشی ہی کا قران کریم داغی مصدق رے دو تصدیق درے معنی دی انشاءاللہ تفسیر کی برش قرآن دس یو کتاب دے چھ مخ کی کتابونو سر خلاف نرے سورة یوسف کی وی یو صلی اللہ علیہ وسلم لقد کانا فی قصصیم عبرا لیولی الالباب ما کانا حدیثا یفترا ولیکن تصدیق اللذی بین یدی ولیکن انزلہ اللہ تصدیق اللذی بین یدی دا قرآن اللہ دل را لے گئے چھنا محکنو کتابونو تصدیقو کی سلورم وجہ توصیفو بالاوصاف الحسنہ دا قرآن خیست صفتو نہیں صرف بقرہ کے دری صفتو نہیں چھ دا صفتو نہ دری چھلین اور پٹولا کتابونو کی نشت سورة بقرہ کے اول کیوئی دا قرآن تپی جانی وَإِذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ دری صفات دا کمالی بیان کی قرآن او محکمی اسماء القرآن کی دا خبر کریا پینزاو یا نمون صرف دا قرآن پخپل قرآن دا پار صفتو نکی دا صفت دے پکے دا پکے رے دا پکے پینزا موجہ نارا چی اللہ وی دوسری او کتاب دے چی دا دا زان ننرے جوڑ شے دست دزان نه جوڑی شوی خبری خودی که سورت یونس و دشتماعات کی ذکر که
ما کان حدیثا یفترا دا خبر ندی چرا زان نو ما کان هذا القران و یفترا من دون الله دا دا اللہ نہ سیوائی سوک نشی جوڑا ولی دا سوک چاکی دا صلاحیت نش شپگم ہو جی رسید قیدان اللہ وی پا دیکی تبدیل سوک نشی کوئی دا دسی او کتاب دے چی دا قیامت پوری بے اللہ ساتھ نہ کئی تحریف پکر چاند چلی سورة حجر نحم آیات کوئی انا نحنو نزلنا الذکر و انا له لحافظون اللہ وی دا قرآن مارا لے گرے سب ساتن کو گورا سوال نہ سوکال تیر شو قرآن کے سوک تحریف نہیں شکایت نہ پکر چا تحریفی لفظی چلی گیا نہ پکر چا تحریفی معنوی چلی گیا چھ سوک غلط معنوی کی کن اللہ والا ہر زمانے کے علماء پی رکی خلق و توی وی دا پلنکی دا مانا غلط کرے او دا یو خیست سفت دے انشاءاللہ درس کے بڑیر کوشش دا کرو چھ دا یو مپسر یو غلطی خیو نو دا با دا آغا دا توہین دا پارا نکیو صرف دا با دا دے دا پارا وایو چھ دا دا قرآن دا حفاظت پا سوچ بانی بے وایو دا دیر وجنا کر چاپ تفسیر بانی را درشی دسے با سکنوی چی پا پلانکی توہین ہوگا دا قرآن دا حفاظت لوز اللہ کرے سنگے ساتھی پدی تیرے قواہ ہیں چار سو غلطی ہو کی نو علماء اللہ پیدا کری وی پدی تفسیر کے پدی رزے کے غلطی ہو سورة انعام کی مدق سی ذکر کئی سلور دشتماعات کی علتا وی اللہ وی علتا چی دا قرآن چی دے نو دسی یو کتاب ولا مبدل لکلمات اللہ دا اللہ خبری سوک نیشی بدلوئے چار سمر محنتون خلق ہوکل قرآن سوک نیشی بدلوئے وما طریقہ دانا چی پدی با ایمان واجبی پرز بی پیون پا قرآن با ایمان خام خار دا ولی پی ایمان پرز دے ذکر اللہ کتاب دیکھا سورة بقرہ یو سلو شپک دشتماعات کی اللہ ذکر یو سلو شپک دشتماعات قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الى ابراہیم و اسماعیل ما انزل الینا بن ایمان پرز اتما خبردار چی دادا اللہ کتاب ذکر اللہ دے دے تابیداری پا منگ بانی پرز کرے اللہ ویلی قرآن کی چی سیدہ بمانی باز سورة انعام یو سلا پینز پنز استماعات کی ذکر وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا وَحَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ اللہ ویدہ زمان کتاب دے دے خیر نڑک تابیداری وکی کر نحمد طریقہ دار چی اللہ ویدی اتفاق پا قرآن وکی ویدی اعتصام پا قرآن بانی وکی ولی زکر اللہ کتاب دے کر سورة آل عمران یو سلو دریم کی وی وَاتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا پول پا دیرا جمشی پا دی منگولی ولگوی لسما طریقہ دار چی داد اللہ کتاب ذکرے چی دی تبلیغ پرس کرے قرآن دا اللہ کتاب ذکرے دا بخلق تا تبلیغ بے پرزی دا سر مخلوق کتاب نرے چی تبلیغ پتا پرش دادا اللہ کتاب دے ذکر پتا تبلیغ پر سورت مائدہ کی ہوئی یا ایو الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وش پہ تماعت کی ہوئی تبلیغ دا قرآن پتا پرز دے پما پر خوبی ہے یہ ناشنا خبر کریا کہ دا قرآن تبلیغ دے انکو نزان تا تبلیغ مو آیا زان تا مبلغ مو آیا ویلم تفعل پما بلغت رسالتا ہو تبلیغ دا قرآن بکے کہ دے انکو تبلیغ کار دے انکو اللہ ہوئی یو لسم طریقے دارا چی اللہ وی چی دے قرآن ایجاب و تحکیم پا دے پیسلے گواری پرز دی قرآن دا اللہ کتاب ذکر ہے چی پا دے با پیسلے کھے کرن ذکر دا اللہ کتاب سورة مائدہ مکی میں توحید پی الحاکمیت کی دا مسئلہ واضح ذکر کر اتس اول اختماعات کلتا اللہ وی سورة مائدہ کی چی اللہ پا خلق و بانے دا دے پیسلے پرسکری وانزلنا الیک الکتاب بالحق ولی فحکم بینہم بما انزل اللہ قرآن بانی خلق و پمینز کی پیسلے ورگ دولسما طریقہ دے صدقی دانا شہادت اللہ والملائکہ والعلماء اللہ گوائی کئی ملائک گوائی کئی
علما گوی کی چې دا حق کتاب دی. ګور الله گوی کی ملای دا ټول ولی گوی کی زکه دا الله رښتینی کتاب دی. الله په دروغ باندې خو گوی نه کوي، ملائک خو په دروغ باندې گوی نه کوي، دا ټول چې گوی کوي ولی زکه دا الله رښتینی کتاب دی. سوره مائده یو سلو دا سوره مائده کې سوره نساء یو سلو شپږ په تمات کې دا طریقه ذکر کړي چې دا د الله رښتینی کتاب زکه یو سلو شپږ په تمات. لکن الله یشهد بما انزل الیک انزله بعلمه. الله وی زګ وای کوم زه چې الله گواه دی، چې دا ملائکه گواه دي چې دا د الله کتاب دی. دیارلسمه طریقه دا ده چې دا رښتینی کتاب زکه چې انسان پی خوشحالیږي هم او جړیږي پی هم. قرآن ته چې دی غوږی خودې که کله به جړا درځي کله به خاندې، او عجیبه ونتې دا ده چې د جړا سره پکې خوشحالي وځي. سړی له انسان د دې په اورېدلو باندې جړا ورشي د هغې سره خوشحالي هم پکې وي. قرآن سورت یونس کې داسې وي اته پنځوسمات کې چې دې قرآن باندې الله وی قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. دا هغه کتاب دی چې تا به سره د جړا نه خوشحالۍ لګ جړا به درشي خوشحاله به هم پېش. سوارلسم دا د قرآن د الله کتاب ذکر دی چې څوک په دې باندې دنیا غوره کوي که د دې په احکامو باندې، د دې په تبلیغ باندې، د دې په تشریع باندې. الله د هغه خلکو ډیر بد ویلی دی، بد او ویلی دی قرآن باندې به با اشترا نه کوي. قرآن به د دنیا د پاره سریعا نه ګرځې ګوی. سورت آل عمران واو یمات کی ذکر کوي دا خلکو الله تعالی صفتونه کوي. اول خو ګوره ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا. د الله په لوسره قرآن باندې څوک دنیا غوره کوي که اخرت به تباه شي. بیا یې د ښو خلکو دا صفتونه ویني، ښه خلک هغه چې هغه د الله په کتاب باندې دنیا نه غوره کوي. یو سل نهه نوي آیات کې بیا وایي سوره آل عمران یو سل نهه نوي آیات وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. خلق کمولیان پیجنی دا اللہ پا یاتون قرآن بانی دنیا نگوار کیا دیتا سوئی دا وجوه دا صدق پین لسما وجه دا صدق دا قرآن دارا پوائد القرآن. قرآن د الله کتاب زکر پایدی اشتا د دنیا پایدی اشتا نه د آخرت پایدی به هم وی لکه یو آیات کې وګور دو پایدی ذکر کی. سورۃ آل عمران یو سلو دریم نمبرات واتسمو بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. تاسو دا ورونه ورونه ولی شولی د الله د نعمت ته وجنه کړه. دنیا کې قوت د څه د وجنه پیدا کیږي؟ د قرآن د وجنه. بیرستوی یوازې د دنیا پیدنا نه بلکې وکنتم علی شفا حفره من النار فانقذکم منها. د قرآن په وجه الله تاسو د جهنم د کندې نه بچ کړی. دې ته سوی فواید القرآن. شپاړسم وجه د سرقې ده دا د الله رښتینی کتاب ذکر دی چې الله د هغه خلکو بد ویلي دي چې څوک په قرآن کوپر کوي. قرآن باندې چې څوک کوپر کوي یا یې پټوي یا یې نه بیانوي د هغه خلکو الله شناعت بدی ویلي. سورۃ بقرہ نه حدیثمات کې وګوره چې دا کم خلکا د الله کتاب پټي دا غي په بار کې رسوي. والذین کفروا وکذبوا بیااتنا څوک چې د قرآن تکذیب کوي اولایک اصحاب النار ورته بلار شي.
دغه سورته بقره کې وګوره یو سل څلور او یماد کې چې د قران کریم خلاف سو کوي تکذیب یې سو کوي ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما يأكلون في بطونهم الا النار سوک چی دا اللہ آیاتونا پتائی او پدی دنیا حاصلی کن خیٹا دی دور نڈاک اکراوی سمرا بدی والا ولی اللہ زکر دا اللہ کی رشتنی کی دا دی کلا خبر آخر کی آت ساتی چی حسر پدی وجوہ کی نشت تو نورم شیکا ولی چی دا قرآن صدق دا قرآن نثابت کی پنور وجوہ سا و آخر دعوانا الحمدللہ